د منفي افکارو پیژندل د مثبت فکر او لیدلوري د مهمو مرحلو له ډلې څخه یو هم د منفي افکارو پیژندل دي. منفي افکار موږ تل د ژوند او فکر د مثبتو اړخونو له لیدلو شاته پاتې کوي. د څېړونکو لاسته راوړنو ته په پام سره 4 ډوله منفي افکار شته چې هر یو یې په لاندې ډول روښانه کیږي. لومړی فلتر کول. په دې حالت کې شخص د یوې قضیې ټول اړخونه د خپل نظر او فکر له زاویې څخه فلتر کوي او یوازې منفي اړخونه د هغه پام ځان ته ور اړوي. د بلکې په توګه که چیرې یاد شخص وغواړي چې له خپلو ملګرو سره د تفریح لپاره کوم ځای ته سفر وکړي، لومړنی فکر چې ذهن ته لاره کوي دا دی چې هسې نه الوتکه چیرته فکر او لیدلوري ذهنیت فعالېږي. موږ هڅه کوو څو د مقابل لوري ذهن ولولو او هغه هم ډیر کله ناسم او اشتباهات. د بلکې په توګه که چیرې یو چاته پیغام راځي، البته په خواشینۍ سره باید ووایو چې د دغه افکارو ډیری ډولونه چندان مثبت اړخ نه لري. همدغه موضوع د دې لامل کیږي څو خپل ټول دروني افکار او خبرې اترې سټرس زیږدونکي وبولو، ځکه معمولا عادت لرو څو خپل ځان د تیرو پیښو له امله محکوم کړو او یا دا چې د راتلونکو پیښو او شرایطو لپاره اندېښمن او مضطرب اوسو. هغه پیښې او شرایط چې لا نه دي رامنځته شوي او څرګنده هم نه ده چې آیا په راتلونکي ورځو کې به ورسره مخ شو او که نه. اړینه موضوع دا ده چې دغه ډول افکار کولی شي راتلونکي ته شته هیلې له منځه یوسي او شخص د ژوند د مسیر بشپړول ته یوازې یو ناهیلی پرېږدي. خو دا چې زموږ کړنې زموږ د افکارو پایله ده، نو که وکولی شو چې خپل افکارو ته بدلون ورکړو، هرومرو کولی شو چې په یوه بله بڼه هم عمل وکړو او په پایله کې یو بیل او بل ډول ژوند ولرو. نو په دې برخه کې هم باید هڅه وکړي او د تمرین او تکرار په مرسته منفي افکار پر مثبت او انرژي بخښونکو هغو بدل کړي. لومړنی ګام د لازمې پوهې لاسته راوړل دي، یعنې له هر څه د مخه باید منفي فکرونه وپېژنئ او هڅه وکړئ چې هغه پر مثبت افکارو بدل کړئ. البته له یاد وباسئ چې دغه کار په لومړیو مرحلو کې یو څه سخت او ستونزمن ښکاري او باید ناهیلې نه شئ. خو کله چې اصلي مسیر ته دننه شوئ، په ډېرې اسانۍ سره کولی شئ خپلو موخو ته ورسیږئ. نو که کلونه کیږي چې له منفي افکارو سره ژوند کوئ، په یوه شپه کې به یې له شره خلاص شئ، ځکه دغه افکار د مختلفو دلایلو پر بنسټ رامنځته کیږي چې باید د ژور تشخیص په مرسته له هغو سره مخامخ شئ. یوه مشهوره منفي جمله چې موږ یې تل له خپل ځان سره تکراروو دا ده: زه نشم کولی. بې خبر له دې چې کله خپل ځان ته ووایاست نشم کولی یا دا کار ډیر سخت دی، په حقیقت کې دغه کار د نه ترسره کولو لپاره په خپل وجود کې مقاومت رامنځته کوئ چې د داسې یو ذهني خنډ درلودل کولی شي تاسو بریا ته له رسیدو شاته پاتې کړي. نو هر کله مو چې خپل ځان ته وویل چې زه نشم کولی، یو څه د خپلې دغې جملې په اړه فکر وکړئ او ووایاست ولې نشم کولی او ولې فلاني کس یې کولی شي. ګڼ شمېر څېړنې ښایي چې د نړۍ ډېر نابغه‌ګان او پوهان هغه کسان وو چې د ډېرو کار او مطالعې پر مټ دغه بریا او موفقیت ته رسېدلي دي او دغه موضوع ثابتوي چې که چیرې وغواړئ بریالي شئ. ژوند ثبت درلودل. د سالم ژوند ثبت کیدی شي د غذا خوړلو ډول، د ویده کېدو ساعتونه، ورزش، د جامو اغوستلو ډول، مطالعه کول، نشهیي د سهار مهال او له خوب څخه تر راویښېدو وروسته لږ تر لږه نیم لیټر اوبه وڅښئ، ځکه چې بدن مو د شپې په اوږدو کې د اوبو له کموالي سره مخ کیږي. له هغه وروسته د خپلې پاتې ورځې لپاره ځانګړی پروګرام ولرئ څو بدن ته مو په کافي اندازه اوبه ورسوئ. همدارنګه کولی شئ یو بوتل اوبه په هر ځای کې له ځان سره ولرئ څو مو په بدن کې د اوبو د کمښت مخه نیولې وي. د سالم خوب لپاره ورځنی پلان ولرئ. پوښتنه دلته ده چې په دقیق ډول په شپه او ورځ کې څو ساعته خوب ته اړتیا ده. دا هغه پوښتنه ده چې تاسو په خپله کولی شئ په غوره بڼه او د تجربې له مخې ځواب ورکړئ. د خپل خوب لپاره پلان ولرئ او له ویښېدو وروسته خپل شرایط ثبت کړئ څو څرګند شي وضعیت مو ښه دی او که نه. په څو ځلو تمرین او ازمویلو سره کولی شئ د خپل ځان لپاره د خوب تر ټولو غوره حالت تنظیم کړئ. البته اړ نه یاستئ چې د خوب له مونوفازیک پلان یعنې په شپه او ورځ کې یو مرحله لرونکي خوب څخه ګټه واخلئ. کولی شئ د بای فازیک خوب یعنې 2 مرحله لرونکي خوب او پولی فازیک خوب 2 مرحله لرونکي خوب له مخبېلګو څخه هم ګټه واخلئ. یوازې اړینه ده ډاډه شئ چې له کوم حالت سره یې توافق کولی شئ. د ورځني خوراک د اندازې څارنه او کنټرول. که وکولی شئ چې د هغه خوړو اندازه چې په هره ورځ کې مصرفوئ ثبت او وڅارئ، کولی شئ د خپل ژوند په ثبت کې د پام وړ لوی بدلونونه رامنځته کړئ. البته موخه دا نه ده چې هره ورځ خپل خواړه کنټرول کړئ، بلکې بسنه کوي څو یوه بشپړه ورځ په غوره سره ټول هغه څه چې خورئ تر کنټرول او نظارت لاندې ونیسئ او ثبت یې کړئ.
په دې کار سره کولی شئ پوه شئ چې د یوې ورځې په اوږدو کې کوم شیان خورئ. ان د شپې په اوږدو کې هم. د بیلګې په توګه ځینې کسان په نیمه شپه کې د خوراک کولو عادت لري، خو دغه خوراک د خپلو خوړو په مهالویش او پلان کې نه راولي. د دې حقیقت څخه اطلاع درلودل چې یوې کاملې ورځې په اوږدو کې کوم شیان خورو کولی شي د ځینو بدو عادتونو د پرېښودلو لامل شي. په دې کار سره ښایي راتلونکي ځل چې غواړو یوه ټوټه کیک وخورو له ځان سره ووایو چې نور نو د خوږو خوړلو بس دي او پر ځای یې کولی شم تازه میوه وخورم. پر دې اساس هڅه وکړئ راتلونکي ځل مو چې د یوې ناسالمې غذا د خوړلو هوس وکړ پر ځای یې سالم خواړه وخورئ او وګورئ چې نسبت خپل ځان ته څومره ښه احساس لرئ. ناستی مو کم کړئ. هر څومره چې د خلکو د ناستې کچه زیاتیږي په همغه اندازه یې د مریضۍ چانس زیاتیږي او دا یو تریخ حقیقت دی. څېړنو هم ښودلې د هغه کسان چې په زیاته اندازه کینی او په لږه کچه فزیکي فعالیت لري په زیاته اندازه د مړینې له چانس څخه برخمن دي. ان که ورزش هم کوي خو په څنګ کې زیاته ناسته کوي بیا هم د ژوند ناسالم سبک لري. پر دې اساس غوره ده چې خپل ځان لپاره یو وخت سنجونکي څخه ګټه واخلئ څو له هر یو ساعت کېناستلو وروسته تاسو ته یادونه وکړي چې باید له خپله ځایه پاڅېږئ او د څو دقیقو لپاره په حرکت کې اوسئ. په پرله پسې ډول مو وزن کم کړئ. دغه برخه هم د خوراکي توکو د ثبت او کنټرول موضوع ته ورته ده. هڅه وکړئ خپل ځان له هرې یوې تر 2 ورځو وروسته وزن کړئ. غوره ده چې دغه کار سهار مهال له خوب څخه تر روښېدو وروسته ترسره کړئ او خپل وزن د کاغذ پر مخ ولیکئ. څېړنو ښودلې ده چې په ورځني ډول د بدن وزن کمول د اضافي وزن د زیاتېدو مخه نیسي او ان د اضافي وزن د ویلې کېدو لامل کیږي. ان که له خپل وزن څخه راضي نه یاست د خپل ځان له وزن کمول څخه کرکه مه کوئ. هڅه وکړئ چې له خپل اضافي وزن څخه خبر ولرئ او هر کله مو چې په وس پوره وه د کمولو او کنټرول لپاره یې لاس په کار شي. د انرژۍ د کچې لوړوالی. د ورځې په اوږدو کې د انرژۍ د کچې زیاتولو لپاره ګڼ شمېر لارې شته، خو د انرژۍ ترلاسه کول تر ټولو غوره لار دا ده چې پام ولرئ له کوم ډول کاربوهایډریټ څخه ګټه اخلئ. 3 ډوله اصلي کاربوهایډریټ شته. لومړی ساده کاربوهایډریټ چې د انرژۍ لنډمهاله زیاتېدنه له ځان سره لري لکه بوره یا شکر. دویم پیچلي کاربوهایډریټ لکه ټول دانه‌باب، لوبیا او نخود. دغه ډول کاربوهایډریټ کولی شو په 2 ډولو پروسس شو او غیر پروسس شوي باندې وویشو چې البته غیر پروسس شوي کاربوهایډریټ د یو سالم ژوند د ثبت لپاره مناسبه ټاکنه ده. دریم فایبر چې په ډیری ترکاري بابو کې شته او په هضم کې هم د پام وړ مرسته کوي. په منظم ډول ډاکټر ته مراجعه کول. ډیر کله فکر کوو کله چې د روغتیا احساس کوو یعنې د سالم ژوند له ثبت څخه برخمن یو او هیڅ ډول ستونزه زموږ روغتیا نه تهدیدوي ډاکټر ته د مراجعه کولو لپاره اړتیا نه لرو. په داسې حال کې چې د وینې معاینات او د عمومي ازمایښتونو یا چیک اپ ترسره کول هیڅ کله زموږ په زیان نه دي. البته ښایي د پایلې ترسره کولو وروسته ښه احساس ونه لرو او د یو څه د کموالي احساس وکړو، خو لږ تر لږه کولی شو له خپل روغتیایي ستونزو څخه په وقایوي ډول مطالعه شو او له خپل روغتیایي وضعیت څخه پوهه ترلاسه کړو. طبیعي ژوند ولرئ. یو بل اصل چې د سالم ژوند د ثبت درلودلو لپاره باید پاملرنه ورته وشي د طبیعي ژوند درلودل دي. داسې چې د امکان تر حده له پروسس شوي خوړو څخه لږه ګټه واخلو او په زیاته اندازه د طبیعي او غیر پروسس شوي خوړو او ترکاریو مصرفولو ته لیوالتیا ولرو. پر دې اساس باید هڅه وکړو چې د پروسس شوي محصولاتو پر ځای ډیر له تازه میوې، وچې میوې او ترکاري بابو څخه ګټه واخلو. ژوره ساه اخیستل. ژوره ساه اخیستل د مغزو حجرو او ماهیچو ته د اکسیجن پر اړولو سره د وینې دوران ته زیاتوالی وربخي. د اکسیجن د کچې دغه زیاتوالی د انرژۍ د زیاتېدو لامل کیږي او عضلات، غړي او مفصلونه سالم او پیاوړي کیږي. ډیر کله ژوره ساه واخلئ کله مو چې دغه متن پر لوستلو پیل وکړ. څه پیښه وشوه؟ ژوره ساه مو واخیسته، ډیره ښه ده. تاسو همدا شیبه خپل ځان ته د پاملرنې کولو پر تمرین بوخت یاست.